حدیث مبارک کی راضی دا چاچے نابالغ بچے وفات شی اللہ تبارک و تعالی خپل پرشتون تپوس کی وی زما دا بند دڑا میوام واغستا اللہ ورطا وی زما دا بند دڑا میوام واغستا دا خود زلو یو میوا دا تاسو تی واغستا فرشتی وی اوستا حکم نوی دی بند سو وی نو اللہ پرشتی ورطا وی بند وی چی انا للہ و انا الیہ راجعون مونږ تاسو ته بار بار وایو چې غم راشي نو غیر خبرې مه کوئ غیر خبرې مه کوئ په دې الله خفه کیږي ښه نو الله فرشتو ته وایي خطا سو زما د بنده دړه میوه واغسته او ده ووي چې انا لله و انا الیه راجعون وی او دی وینو رب العالمین فرشتو ته وایي دله یو کور جوړ کړئ په جنت کې جنت خوشې بیابان دی ښه چټلي میدان دی خوشې ځمکه ده د هر چا عیسه خوشې پرته ده خوشې خوشې ابراهیم علیہ السلام چې کله د نبی علیہ السلام سره ملاقات وشو په اسمان کې ورته وی چې لاړ شي نو خپل امت ته به دی وای چې ستاسو بابا راته وی ابراهیم علیہ السلام ستاسو بابا راته وی چې د جنت ځمکه خوشې بیابان دی ځان له پکې ونی ولګوي امت ته به دی زما سلام وای چې بابا درته سلام کو بیا به ورته وای چې ستاسو بابا وی چې د جنت د ځمکه خوشې بیابان دی ځان له پکې ونی ولګوي او اوبا وی ورطا چی ونی دا جنت چی دی سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ دا وای زان لالتا ونی لگوی خوش بیابان پروت دی ونی پاکی زان لعو لگوی اللہ تبارک و تعالی دی فرشتو تا وی دل یو کور جوڑ کئی پا جنت کی دی بدلا خنوم با پی سک دی دا اغی کور نوم بای بیت الحمد کور دا حمد کور دا اللہ دا صفت الله وی چې کله دا بنده مال راشي زه به ورته وایم چې ستا ما یو نابالغ بچی وفات کړی تا هغه ټیم کې صبر کړی ځکه دا زما حکم و د هغې په بدله کې مې دله یو کور جوړ کړی دی او بیت الحمد نوم یې رضا دی کور ته دا مې دله درکړ په نابالغ بچی په وفات الله دا ورکړ خو مونږ غیرې شروع کړو خدایا سود دې وشو نعوذ بالله دا خلق وایي ښه وایي سود دې وشو نعوذ بالله د الله په شان کې داسې وایي زه دې لیدلې وم صرف زدی لی دلی اومن باس غم غم راغی او اللہ خپشو او اللہ چی ولی سپی ورکول اس ور تپیب نمیلاوی الٹا دا گناہ یر وی سبر کوئی دادا اللہ دا طرف دی دادا اللہ دا طرف دی نبی علیہ السلام فرمائی لیس منا من زرب الخدود و شق الجیوب و دعا بدعوت الجاہلیت الاولا مانا ندے ما تا دی نسبت نکی اغناری نو زنانا چی دا مرگ غم پیراشی و دا گریوانو نشدی و مخ پا سپیڑو وی او چغی چغی سوری وی نبی علیہ السلام وی مانا ندے مانا ندے ما تری خپل نسبت نکی بس لیسا مننا زمانا ندے کناری ندا و کزنانا دا کناری ندے کزنانا دا خوچی گریوانو نشدی و چغی وخی نا ہر ٹیم کی بدا اللہ حکم تو